الرحمن الرحیم. ډیره مننه، ډیره شکریه اسد بھائی، شاجي بھائی، تاسو ډیره شکریه. زه به تاسو یو خبره وکړم چې رئیس خټک صاحب وایي چې زه به روان وزیر اعلی یم. نو دا که خیال یې کړی د ده زوی مخکې به وایي چې عمران خان پسې دویم غټ چې کوم دی هغه زما پلار دی. نو د ده وزیرالتوب خو دې نه اندازه لګي د ده جلسه کې ټول 50-60 کسان پکې نه ناسته. بله وزیرت کاکا صاحب کې د جلسه کړي د ټول 100 کسان یې نه راغونډ کړي. نو وزیرالتوب خو ډېر لویه خبره ده. د خپل سیټ چې کوم دی بچو کې او اوس مې دا اورېدلي چې ان 34 ته ودرېږي ان 33 نه هم باګه کوي. نو کله چې انسان زوال ته ورسي بیا د ده د خولې زور سیوا شي، بیا خلک بې عزته کوي. دا د نه اخلاق شته دی، نه د ده کردار شته دی. پکار دا دی که ده په دې پسې دا خبره کړې وی چې یاره زه به راروان وزیر اعلی یم، ما په نوښار کې دا کار کړی دی، ما په نوښار کې دا کارنامه کړې ده، ما نوښار ته دومره ترقي ورکړې ده. ده په 15 کاله وزارت اعلی کې او په 3-4 کاله وزیر دفاع او په کور کې شپږ سیټه ده د نوښار دپاره کم یو داسې کار کړی دی چې دې نن په فخر سره ودرېږي چې ما نوښاریانو تاسو ته یو دا پراجیکټ راوړی دی. بلکل نشي ویلی. ده په دې 8-9 کاله حکومت کې هېڅ نه دي کړي سوای چې خپل جیبونه ډک کړي دي، سوای چې کرپشن یې کړی دی. اسد بھائی تا یو خبره وکړه چې یاره دی وایي چې دا مونږ خلکو ته ویلي چې وکړئ چې ټرانسفارمر درکړو. دا خبره خو بلکل دی ثابتولی نه شي. البته دا د خولې د الفاظي چې وکړئ چې ټرانسپورټ درته وکړو. مونږ خو ستا مالکي ته هم ټرانسفارمر دروړلی دی، مونږ خو ستا مالکي ته هم سپیډر دروړی دی. مونږ خو هغه کسانو ته زمونږ مشر اختیارولي صاحب خو وایي چې په ټرانسفارمر بلکل سیاست نه کوئ، که هغه د نشنل والا دي، که هغه د پی ټي آی والا دي، خو زمونږ عوام او زمونږ نوښاریان دي. بلکل دا نوښار خو څه کې اختیارولي صاحب خو مردان ته هم ټرانسفارمر یې ورکړي دي، اختیارولي صاحب خو چرسدي ته هم ټرانسفارمر یې لېږلي، اختیارولي صاحب خو پېښور ته هم لېږلي. اختیارولي صاحب خو د عوامي خدمت کړی دی او په فخر سره مونږ وایو چې وزیر اعلی پوسټ ورسره نه و، ایم پی ای و. الحمدلله فخر سره نه درېږي چې د پاسپورټ دفتر دا د اختیارولي کارنامه ده. څومره پیډل شپږ پیډل چې کوم دی د اختیارولي صاحب چې کوم دي کارنامې دي، د مالکي پیډل د اختیارولي صاحب کارنامه ده. نوښاریانو تاسو په فخر سره وایي اختیارولي صاحب که دا اختیارولي په نوښار کې نه وي دا ډي ایچ کیو د مالکي ته وړو. دا خو د نوښاریانو په حق ډاکه ویلي. تا خو هغه وکړي چې نوښاریان زه سیند اچوم. انشاءالله العزیز په 8 فروری دا زه تا ته ګارنټي درکوم فیروز خټک صاحب دا د ما واوره چې ته خو مقابله کې نه یې او انشاءالله ضمانت به دې ضبط کېږي.